او يا محبوبا کور ندی چا پیر کافران دی راغلی راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا يا محبوبا کور ندی چا پیر کافران دی راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا جبرائيل اوه پیغمبرا ددوالو كون معتبرا او تال راغلم دا اكبارا يا جبريل اوه پیغمبرا ددوالو كون معتبرا تال راغلم دا اكبارا يا پدي مككي اسي دل دي باقي گران دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا يا محبوب كور ندي چاپی رکا پیران دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا يا وائي الله رب العزة زمديني تپ هجرت وچه سار نشي او سعات اوائي الله رب العزة زمديني تپ هجرت وچه حسار نشي او سعات يا داستا پسر من ليش وسلو خان دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا يا محبوب كور ند چا پیر کافران دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا يا پزړه کی مکا وای واسا ياسين وايا بإخلاص او شيد كافر بخلاص يا فجر كم كوي سواس ياسين وايا بإخلاص شيد كفار بخلاص يا دوي بتا نويني كروغ دوي چشمان دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل دا پارا يا محبوب كور ندي چاپیر کافران دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا يا کور د صدیق اکبر ولار کی او د حضور په انتظار کی يا خاوند مونګت نظر کی او کور د صدیق اکبر ولار کی او د حضور په انتظار کی یا خاون د مونګاتری نظر کی یا پتورش پکې د مکی نار روان دی راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا یا محبوب کور ند چا پیر کافران دی راغلی راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا راغلي ظالمان دي داستا قتل د پارا يا خوش ميري وي هغه شالي يا د مديني په طرف لالي او وي په کوټو جون ولالي او خوش ميري وي هغه شالي او د مدینی په طرف لاړی د مدینی په طرف لاړی وی په کوټو جنا ولاړی یلوی او اړستا دالی دلو پرمان دی راغلی راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا یا محبوب کور ند چا پیر کافران دی راغلی راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلی ظالمان دی داستا قتل د پارا یا د خپل امت ظلم به حدا
تابر داش کړي او تر ابدا او زار او قربان دي محمدا يا دخل امه ظلم بي حدا او تا برداشت کړي او تر ابدا زار او قربان د محمدانو وای خټک صدا د سنگ امتیان دی راغلي راغلي ظالمان دی داستا قتل د پارا راغلي ظالمان دی داستا قتل د پارا یا وای خټک صدا د سنگ امتیان دی راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دپارا محبوب کور ندی چا پیر کافران راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دپارا راغلي ظالمان دي داستا قتل دپارا يا محبوب کور ندی چا پیر کافران دي راغلي راغلي ظالمان دي داستا قتل دپارا راغلي ظالمان دي داستا قتل دپارا